زه رئیس خان یم او نن راغلی ما رسال پور صدر بازار ته کور کې راته ووی چې سودا راوړه نو رالم رسال پور بازار ته نو ماته وی چې رسال پور بازار ته ځې نو خصوصي طور باندې د ملنګ جان لوبیا ضرور راوړه نو زه رالم مې د ملنګ جان نه به لوبیا هم واخلو او وسره به تاسو ته مخه یو چې د ملنګ جان لوبیا څنګه ده څونکې د ملنګ جان لوبیا چې کوم ده نو هغه په دې علاقه باندې ډېره زیاته مشهوره ده او ډېره رسونه وي هغه سره د لوبیا نه علاوه پولو چاول وي بجولي وي ورسره نو هم زه تاسو ته ښیم او زه به تېوام لم او ټیسټ به م کوو تاسو به وګورئ چې په هغې باندې څومره رش وي نو راځئ تاسو مونږ سره اوسئ دا وګوره مخامخ به تاسو ته ښکاري دا د ذاکر ملنګ جان وګوره چاکلیټ لوبیا اچار مرغ چنه او گوشت چاول دا ماشاءالله وګوره دا د لوبیا ده استاد ستړی مشې څنګه ده والله خیر ده پلیٹ میں دے دو دلتا نہ خلق پارسل موڑی ډېر زیات رش وګوره تاسو ته به دا دوکان ښکاري مخامخ چمچ والا ورکا خپل سجاو کړی دی سیٹنگ اریجمنٹ بولے ماشاء اللہ اور ڈیر مزیدار کھڑے دلتے کہ ڈیر زیادہ رش بھی کرا ہو رہا سپاکا دوسرے کم دادی اونر دے والبا غصر ہے سوکم خبر ہی کم السلام علیکم سنگا اللہ والدی جی خیر دے طبیعتو نہ خدی اول خورا لخبل نمو خواہیا کما جیلی پہشان ہے پہشان سے سنگا اللہ والدی خیر دے طبیعتو نہ خدی غرہ دوئی جی تاسو دلتا کی بدی دکان کے ملنګ جان په نوم باندې کنه تدی یو بل سیکنډ برانچ ما کتلو په بارا باندې سٹاپ کې فالو شوی هم تاسو برانچ جی هم تاسو مرګری ماشاء الله زکه خلکو نو هم ته پوښتنه کوي دای سوي تدی لوبیا بارکه ماشاء الله دا کسان پکې نه ستې السلام علیکم ورور څنګه له ولې خیر دی ته بتونه خري نوم مو څه اچھا نام کیا آپ کا امجد خان چاول کا رہے ہو چاول کے بارے میں کیا کہتے ہو کیا مشورہ ٹیسٹی ہے زبردست مطمئن ہیں آپ زبردست زبردست دوگر دار نوم لگیا ہے السلام علیکم سنگے رو خیر دے تے بیتونو خلی جی کمال احمد نوم میں دے مگا لوبیا والے دے دے جات سے پت کرے الحمدللہ دی سکارم نیر دا سب آدے ماشاء اللہ بس ذائقہ دار خزا بدا سا خزا بدا سا چلو کسا ذائقہ اشتا کہ نشتا خزا بدا سا خیوان السلام علیکم ماشاء اللہ مشہور چاول
وحي والا خاجي ها بس چٹنی نام کیا آپ کا اسامہ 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 میں کہتا ہوں چاول کی سیوا ہے تاکہ نظر ہے نا پورا پلیٹ چلا لانے والا انڈا چوری آرڈر کھڑی ماشاءاللہ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں ابھی ہم نے اپنے دوست کو بھی بلایا ہوا ہے اچھا انہوں نے اب ناشتہ کرنے ہیں آپ کہاں سے ہو میں لاہور سے ہوں اچھا لاہور سے ہو کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں اس کے مقابلے میں کیا ہے صحیح ہے لیکن اس کے مقابلے کے نہیں ہو سکتے لیکن اچھے رسال پور کے حساب سے اچھے ماشاءاللہ یہ آپ کا دوست ہے سسٹم کرے دے ادل تک اکثر پارسل ہم چلی گئی تھا ٹول دا پارسل خلق راضی اور دا آرڈر ورکئی او بیا در لے لے پورے دازی اس سحر چکم دینو تقریبا 11 بجے را لما چې موقع تن واقع چولی بالکل هغه پتیله خالی شوی دا نو هغه بیا ګوره خلکو چلول نی دوغره تاسو ته بخیر بالکل مو غند کې فادری نو دې د مشورتیا د وینا د ډېر لل نه خلک راځي او دلته نه چکم دینو آرډر ورکي او پارسل بیا چکم دینو ځان سری وړي خاجی تیر بھائی نور تاسو سو ہے دغه څنګه ریټ ویټ څنګه سو مناسب دی بالکل مناسب جوڑی ماشاء اللہ دام خائم زبردست ماشاء اللہ تیر بھی تاسو زمون دی ویور تاسو وای چې سمرا کسان دور زمون مرګری دی کړي علاقہ کې دی پورو کې پیګه کې نورا شه انشاء الله جو پر ټیسټ کې اور انشاء الله په چیلنج باندې وای خدا پتا سو بالکل پر کې پیګه کې داسې چولی نه ملایږي انشاء الله نو داسې لوبیا صحیح او لازم را شه بل دا چینل هم چینل نو سبسکرایب کې په دې باندې پتا سو لخي ویډیو غانې راځي چې سمرا کې پیګه کې سمرا فوټ دی نو دا پتا سو په دې باندې انشاء الله راځي او دا وګوره دا لازم سبسکرایب کې ټول ټول دا ریس کې ډیر مننه دو سے ٹیسٹ ٹو ماشاء اللہ نظر آئے وہ ہم تو بالکل لاجواب ہے ماشاء اللہ دا چولی اور لوبیا دوڑا مکس کر اور دفاع سے پھر چٹنی ہوا چولہا چې کوم خلک هم دا ویډیو ګوري نو زه هغه ته دا خصوصي درخواست کوم چې تاسو یو پیر راشه رسال پور ته دا پر رسال پور صدر کې د ملنګ جان په نوم باندې د دکان دی د لوبیا چولو او د چاولو لپاره ان شاء اللہ جی کل تاسو راشه نو تاسو بالکل دل دنه مطمئن ده چې تاسو یو پیر دا ٹرائی کا نو زه دا یقین سره دا خبره کوم چې تاسو به بار بار دل راځي او تاسو به خصوصي طور پر دل دنه به پارسل وړه ماشاء الله اوس به دا چاولی چې کوتي چاولی څنګه دي دا زه تاسو ته یقین سره دا خبره کوم دا دی وجه نه چې زه دا ویډیو جوړم په حقیقت کې دا ډېر زیات مزیدار دي د دې چاول هم ډېر زیات مزیدار دي او دا روبیا هم ډېر زیات مزیدار دي نو ضرور یو پیر راشي او دا چې الحمدلله ډېر زبردست ډېر زبردست ویډیو زه امید لرم دا ویډیو به تاسو ته خوښ شي نو دا سبسکرایب یې کړئ لایک یې کړئ او ډېر ډېر شیر کړئ او بل آیکن دباول مې روي اوس رئیس خان غواړم تاسو ته اجازه چې کوم ځای خوشاله اوسه او ما په خپلو دعاګانو کې یا ساتئ السلام علیکم.